د نیوز پری چینل لیدونکو سلام، ستړي مشې په موکړه چومي مو خبرونو ته. پارا چرواکی وای د طالبانو د نشېتو کلوې کارخانه وې جړه شو. په فراه ولایت کې ځنګړو عملیاتو په نتیجه کې د نشې مواد ولوې کارخونه له دوه لابراتوارونو سره وې جړه شو. په فراه ولایت کې د ملي اردو د دوهم لواء ویاند حشمت الله احمدي از درړو تو ویل چې د نشې موادو د کارخانو په طالبانو پورې اړه درلوده او ترلاسه شوي مواد ځای پر ځای سوځول شوي دي. طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د عملیات د فراه په بکوا ولسوالۍ کې کمانډویانو ملي اردو او نشې موادو سره د مبارزې ځانګړو پولیسو په ګډه وکړل چې په پایله کې دوه لابراتوارونه ویجاړ شول او د دې تر څنګ یولس سوه لیټره اوبلنه ښیښه، یو زرو شپږ اویا کیلوګرامه خالصه ښیښه، یو زرو پنځوس کیلوګرامه سوډا او د ښیښې جوړولو درې ماشینونه هم ونیول شول. د افغانستان د کرنې او اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت وایي په بامیان ولایت کې د شیدو د تولید د زیاتېدو لپاره یې اووه سوه اته دېرش وزې مصنوعي الکه کړې دي. د دغه وزارت ویاند اکبر ارستومي ازادي راډیو ته وویل د وزو د الکاح مصنوعي پلان یې د دغه ډول ژویو د نسل د اصلاح او د شیدو د تولید د زیاتوالي لپاره د ملګرو ملتونو د خوراک او کرنې ادارې په ملي همکارۍ او د کورنیو د خوراکي خوندیتوب پروژې له لارې پیل کړی دی. هغه شمیرې چې د بامیان ولایت د مالدارۍ امریات او د کرنې او ژویو د روغتیا ادارې له لورې د وزو د مصنوعي الکاح د پایلو په اړه راټولې شوې ښایي چې د الکاح شویو اتیا سلنه وزې حمل لري او له دې ډلې له شپږ اویا سلنې زیاتو یې ولادت کړی دی. د ننګرهار د کمې ولسوالۍ پر ولسوال د مقناطیسي ماین چاودنه شوې ده. د راپورونو له مخې نن سهار مهال د ننګرهار د بهسودو ولسوالۍ په مربوطاتو کې د ننګرهار د کمې د ولسوال شریف الله فضلي پر موټر د مقناطیسي ماین چاودنه شوې او ولسوال له خپلو دوو ساتونکو سره په پیښه کې ټپي شوی دی. په دې پیښه کې بل چا ته زیان نه دی اوښتی او نه یې هم مسؤلیت کومې ډلې منلی. او د فاریاب د قیصر ولسوالۍ په بازار کې د هوان ګولۍ لګېدلې ده. د راپورونو له مخې په دې پیښه کې څلور ملکي وګړي وژل شوي او د شپږو ملکیانو په ګډون اته کسه نور د دې پیښې له امله ټپیان دي. تر اوسه په دې اړه تر دې لا ډېر معلومات نه دي خپره شوي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره.